سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذب الثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعطوا فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الله تعالى دی موجود خلقو تا او پہا وقت کی چی قرآن نادلی دو مشرکین مکہ گرد و نوا کی نور خلق او اس تر قیامت تر سبا پوری چی سو پیدا کی نو اغید پارا دنا فرمان قومون کسی واقعات ذکر گئی چکلیو قوم نا فرمانیو کیو دو خدای دو حکمون بغاوتو کی نو بیاغ قوم بانی مختلف قسم عذابون را دی دید پاری یو واقع ذکر کرا نوح علیہ السلام بیگانی درس کی نوح علیہ السلام او داغد قوم جو خدای پاک
او با غید پارا قبرو گردو اس ننی درس کی دیو بل قوم چی عادو دا 24 2600 سال بعد د طوفان نوح نا 2600 سال بعد بام عروج خکارا شول یو قوم اللہ تعالی فورا نخکارا کئی یو فردم اللہ تعالی پورا نخکارا کئی چه کل یو قوم اللہ خکارا کی یا یو فرد اللہ خکارا کی نو د دې قوم او د دې فرد کرتوتونو ته ګوري چې دې مخ کار کنوز دې سکي نو عادیان چې بابي عروج بامي عروج ته رسیدل او سالمی دنیا ته دا هغه وخت کار شول چې دا یو قداور دنگ لور لولوی باڑای او د طاقت انتہائی نوا گٹ بیدا سی اوچتو تابوی جوڑی بالا خیترخ کے واغستا بوٹے او باسلو تسنو اس چی او قوم تا اللہ تعالی دور طاقت ورکڑی او دا طاقت دی لگ برداشت کرے وے نو خدای تبارک و تعالی بولا روح بدل کرو لکا کل کل انسان سکا مال راشی او مال و دولت کی او حد تورسی نو انسان تجاوز شروع کی کدا مال انسان برداشت کی او دی روح صحیح کی نو دیکھ کمال توم رسی دیشی دک حال دا عادیانو متکبرینو اللہ وی موسر مختلف قسما او وقب وقب گزاری کولی خوچی کل نسم ایدل انا ارسلنا علیہم ریحان دا ریح چکلا واحد ذکر شی مفرد ریح ہوا تاوی دا دی جم ریاح را دی چکم دے که مفرد ذکر دے بس سڑی تا پورا نخکال را شی چی دا عذاب تذکر دا اچی جم اینو اگی کی لگا خوشالی نو اللہ تعالی وی دی بانی منگ ہوا را وستا سور سور د دې غړې معنی دي یو معنی د تیزا ادا سي تیزه چې شونکار وسره کی شغار ادا ډېر خطرناک دی شونکار چې شروع کی خلک وایي د شونکاری خدا شونکار نی اللہ تعالی دے دخپل عذابون نمنگ بچ کی بل سور سور سپوری تاوی مقصد دا دے چی یو تیزا وا شنکاری کو سپورا وا سپورا وا سڑے خرابی او دی وا دا سکڑو چی دا اڈو کی والا اچکڑو دا خدای سخت عذابون دی نو دا قوم اڈو کی اوچ کڑو دا ہوا اثر خدای تا سگرانا دا ہوا دن مسام توم دن نکولیشی او پہاڑی او مباسلیشی نوری ام ڈیری مانی دی فی یوم نحسن پرس پیرا کے نو رس پیرا نی دس پیرا ود دی پہاک کی کنی را دی ٹولی دا خیر و برکتی خود دی پا حق کس پیرشور
کپڑا سپیره نی خود یو تن پاک کې سپیره شي نو کور سپیره نی خود چا دا پارا سپیره وګرځي نو نو دای دا پارا دا هوا فی یوم نحس پارا سپیره کی مستمر مسلسل مستقل طور باندې جاری و مدریدنه تاسو خپل اندازو لګوي چې لږ ساعت واو چلی لولې دیوالونه بلینګونه راغورځي نو چې د حد نه تیز شي نو دا تیز هوا وا سپور هوا وا تنزع الناس روباسل به خلق یو سړی به داسې اوچت کو سره د دینه چې عادیان دنګو اغټو سړی چې د موټر سایکل باندې دی او واتی دی چې نو موټر سایکل اخوا دی خوا کوي نو سره د دینه چې انسان په سوري نو خپل اندازه ولګوي چې په وجود د هغې نه د موټر سایکل څومره ودینی او د انسان څومره ودینی او بیا هم کتی سفر سړی کوي په هوا کې نو موټر سایکل غورځي نو تاسو خپل اندازه ولګوي چې دا د عذاب هوا به څنګه وه نو دا خلک به یې داسې راوښکل روجتول به تشبیه الله ورکوي کأنهم اعجاز نخل اعجاز جمع د عجوز ده دا مونډ ته ویلې کېږي نو تا به وي د کجورې ایستلې شوې کجورې مونډان دي ځکه الټه به یې کړو نو چې الټه به یې کړه داسې به اول زغلول لکه دا پلاستکې چې زغلی نو به یې زغلول او بیا به یې الټه کړو نو دا دنګ سړی چې په ځمکه باندې پروت وي ته به وایې لوی بینچ پروت دی ا دا کجورې تشبیه ورکړه ما بچی دی قرآن تا قتل مای دا تشبیه ورکڑی دا دی بدر کسا کجوری پریوتی بی دا کجوری ونی نو ما چی اڈیرائی نا دی کجورو دی ونو تا قتل نو آغا برا برا سڑے بلکل لگی دا دا تشبیه خدای ورکڑی دا کأنهم اعجاز نخل اعجاز جمع دا عجوز دا عربی کی لکیتا امویو دې دې کې تنه مون مراد دی نخل کجوري ته وي منقعر رایستلې شوی چې د مون نه کجوره راوږي اپریوزي نو دکه کیفیت د دی وو فکیف کان عذابی و نذر الله وایي څنګه دې خوند زما د عذاب و دی یرولو الله تعالی یرولم کوي تذکرېم کوي ولقد يسرنا القران للذكر پتہ کی سر من آسان کړه د قران د نصیحت ته پاره یو عام سړی پم پوی د ډیر سیزونو ضرورت و تاوریدو کې نه را دي ویلو کې وته د ډیر سیزونو ضرورت را دي او چې انسان په وګ باندې اوري نو د دې د پاره د سوار لس علوم ضرورت نشته ډیر په اسانۍ سره جړ زمیدار سړی پم پوی او البته چې کوم سړی وای خلکو ته هغه به سوار لس علوم حاصلی ولقد یسرنا القرآن للذکر په تحقیق سره موږ آسان کړی دی قرآن د نصیحت ته پاره فهل من مدکر نشته څوک چې نصیحت د دین واخلي بیا د عادیانو پسې د یمن کې پاتې کېدل دا د سام اولادو او د سمودیانو د سام اولاد دی دا د وادي تبوک نه واخلي وادي قرا پوری دا ټول علاقه کې سمودیانو دم د سام اولادو دا د سمود رشتہ کې تربورانو دم متکبرینو دا عادیانو متکبرینو و ثمود متکبرینو دا تکبر اندازه به تاسو وینا نه لګوي کذب ثمود بالنذر ثمودیانو تکذیب وکړه د یره ورکونکو
نو دای خو تکذیب د صالح علی السلام کړه اخو نذیر یو پیغمبر او نذر جمع د نذیر دا ګن ير ورکونکو ته ویل کیږي نو د یو پیغمبر نه انکار د ټولو پیغمبرانو نه انکار دی چاچه د محمد صلی الله علیه وسلم نه انکار وکړو هغه چې لکه د موسی علیه السلام نه انکار وکړو لکه يهود زمونږ پیغمبر نه مني نو دا داسې دی چې د خپل پیغمبر هم نه مني نسوارا عیسایان زمونږ پیغمبر نه مني نو دا داسې دی لکه هغه د خپل پیغمبر نه انکار کوي او مونږ ټول منو مونږ وګولو نه دي هر پیغمبر په خپل خپل وخت باندې خوارۍ مهنت کړې دی او کامیاب دی پاتی شاخیری کی خدای پاک پیغمبر راولے گو نو چنور راخ کارشی نو ستوری پٹیگی نو دائے و طبیع عمل لے نو لہذا آخیری پیغمبر را گئی نبی خیر الزمان او تر قیامت تر سبا پوری بدک کئیو پیغمبر دے نو کئی یہودی وی چیدہ دے کامیاب شو عیسائی و نصرانی وی زد کامیاب شوی ہندوی چې زدې کامیاب شوی نو دې با اخیری پیغمبر منی او دا به وای چې او دا زما پیغمبر دی او دې ایمان راړم د دین بغیر بل لار نشته نو لہذا دای د صالح علی السلام نه انکار کړو وین دې منو خو یو د صالح علی السلام نه انکار دا د ټولو پیغمبرانو نه انکار وو کذب ثمود بالنذر نو صالح علیہ السلام ته وی فقال وبشرا نو څه خبرې مخامخ کړې وي او سبې خپلو کې کولی وی دې یو دې بشرا منا واحدا اوی مونږ پرا جنب یو غړیو نو اوس غړ به مونږ تابع کیږو د دوی ابشرا منا واحدا نتبعه ویدا کې دې شي چې دې زمون تابع شي چې موږ سوو هغه وي خدا نشي کې دې چې د دې تابعدار شو موږ اوی کبل فرض داسې وکړو او ولخو کونا نو بیا خو موږ گمراه یو او لیونتوب کیو چې ګڼ خلکو لګېدل او دې یو تابع شو یو به وي تابع کیږي د ګڼ خلکو دویمه خبره ده تکبر واوري اولقی الذکر علیہ من بیننا وی دے چی خدای پیغمبر را لے گو نو یو سردار وی خدای تزنخ کاری دم وی چی دا نبوت دلوار کو اولقی الذکر علیہ من بیننا لہذا دمون پو موجود گئی کی دل ذکر ورکڑی شو شریعت و دین والا ورکڑی شو نو معلومی کی دا چې دلم نه دی میلا او بل وکذاب دا سخت درو جن دی اشیر متکبر دی وی دی په دې طریقه باندې مونږ باندې مشری کوي الله تعالی فرمایل سیلمون غدن بزر د چپو بشي یو وخت غد عربی کې سبا ته وي خود دین مراد سبا نه دی لکه غد عربی کې بس دا یو اوږد وخت وي وای پوه به شي سبا دا سینی چې لکه سبا مقصد دا دی د پوهې یو وخت را روان دی سیعلمون غدن یو شاعر وای غدن و غدن که حاملة فی الحی لا یلدون ما تلدو وای غد په لغت ادب کې دا ویل کیږي د دې غد مثال که حاملتن په شان ته دغه امیدوارې ښځې دی که حاملتن چې امیدوارې ما یلیدونه ماته لیدو خو زه پته نه لګي چې دا امید به برابر شي او که نه امید سره به بچه سره به زچه هم لاړه شي لهذا د غد ډیر اوږد مفهوم دی نو دانا چې ګنې سبا ته پوه شي اسې غد عربی کې ویلې کېږي سیعلمون غدن
په زرد چې پوه بشي سبا یعنی د پوه په وخت کې به پوه شي چې دروغجن څوک دی او متکبر څوک دی. قوم راجم شو مشران صالح علیه السلام ته وی منو دی او په یو شرط باندې یو خو به خلق ټول لجمع کیږي دی خبرې ته نو یک خبر ویدا چې د دې پلانکای ګټې نه مونږ لا یو بلار بوخه پیدا کا ادم مطالبه دې د پارکولا چې د ګټې نه بلار بوخه بسنګ پیدا کی نو وی چې کله د نن مونږ د مطالبه وکوې دې به وای چې او کله ماته اجازه تو کا ولا مالا زما پلاس پانی دا کار صادرونو بس نو خامه خبه دې اشاره کوي لکه څنګه چې مشرکین مکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مینا کې مطالبه وکړه وی پیغمبر باندې ومنو خوې د سپوږمې دوه ټوکړې کا په دې ګوته باندې دوم د دې لپاره پچمودو اکاړو ته یو ماحول جوړو چې پیغمبر به ګوته داسې کې او سپوږمې بچوینه ا ټوکړې کېږي باندې د کرنګې دوم د دې مقصد د مطالبه ایت فرمایشی مطالبات وای بعد خلق فرمایشی مطالبات کوي او بیا پروکول نه دي فرمایشی مطالبات دا خطرناکی لہذا فرمایشی مطالبه وکړه حضرت صالح علیہ السلام خدای نه سوال وکړو ویدا قوم زدیوم دی متکبروم دی نو خدای کدی ته هدایت په دی ملاویږي نو دا زد ولا سر تکا وی ما تا پتر چه ده گتی نبو خسن پیدا کیگی خو خدای تا تکرانا ندا گتو چاو دا بلار بو خد لسو میاشتو بلار بو خد گت نرووتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دی ابو موسیٰ شری رضی اللہ عنہ ویدہ بچی کم دائی کیناستوی اغدائی ما ناب کڑے دی نبی مربع فوٹ زائی دی دو خدایو خوا کنا ناقت اللہ و دو ردائی کی با کیناستا اچی کل لنگا شوا نو پای بے ورکول بے سیار آر چا تا با ادری دا چی چا با تی پای واغستل زائر خبر دا چی پای او ساروی ورکی نو خوراک او سکا خوم غواړي نو اوبو دی چینه کی یا کمی وی چې کم گودر ناو کمی چینه نبا دی خلقو ساروی اوبا کون او یادا چې د خدای دی دیوخی نبا نور ساروی اریدل نو تقسیمو شو دو اوبو تقسیم نکی گی دو اوبو دا نمبر تقسیم کی گی امام ابو بکر جساس یو تفسیر لیکل دی احکام القرآن د اوبو منافع تقسیمی کی نو دی قرآن مجید چه کم انداز اختیار کرده دی ان الما قسمتون چوب تقسیمی دی خود اوبو د تقسیم پا دای دا دا منافع و تقسیمو چی او رد با دا خدای تبارک و تعالی دا او خوب بس کی زکر دی لڑی دی عادتا سو گخته دا نو چې تاسو غوښته ده نو اوس په دې باندې ځان نه تنګوي چې دا ډېرې اوبه څکي لہذا یو ورځ به د دې اوبو نمبرې صالح علیه السلام ورته وي او بله ورځ به تاسو خپل څاروي راولئ نو تاسو به څاروي اوبه کوئ. په دې سمودیانو کې یو ناکاره ښځه وه او نیزه د هغې ډېر زیات بیزي وې ګډې وې څاروي وو اغا چې دا حالت وکړو نو په دې سمودیانو کې یو ناکار بدماش سړی او قدار د صالح زوی د سره بدنه کسانو یا د اتو کسانو جتا وا دا ګروپ سو کوئی لس کسانو وو سو کوئی نه کسانو نو نه می دیو ات کسانو نو دې قدار ابن صالح ته وی چې د خدای د اوخه د مخې نه لرکا او یې زما په لونو کې چې په چا باندې ګوته کېدې نو د هغې نکاح نه سره کو
دا دری چیز ډیر زیات خطرناک دی. خدی باندې انسان دوکا خوري. زن خزی تاوی، زر سروس پینو تاوی، ازمین زمکا دری وڑو که زادا اپا دی بانی مرگون کی گی خوا. زن زر زمین لہذا قدار ابن سالف دوکا کو نو توری واغستا فاقرا لفظ قرآن مجید استعمال کرده دی دی ججورا کی دغا تورا ولدن نکا اخپی ولوولی بیا بکایا غزارونا دا دی اتو کسانو کردی دی و چونکی اغا خدای تبارک و تعالی سغید و مفرد و دو واحد زکا استعمال کردی چلون بای چورو اغا کردی وا نو ظاهره خبره دا یو سڑی چا او وجو ابل سڑی دو وجلو نپس لا ٹک ٹک گزارو نے اکڑو سزا بدوارو تا ملوی گی خود سزا کیفیت کے بفرق وی بار صورت قدار ابن سالف دو گزارو کو فنا دو صاحبو ملگرو تے آوازو کو یریدو دو خدای پو کبانی املکول دا سٹو کے خونوی فتحاتا فاقر نو تور الاس کے واغستا فاقرا دا دا واحد لفظ دی او دا قتل نسبت خدای قدار ابن سالف توکو چکل ای دا اوخو وجلا دا بچے مند واغستا و یوکری کے اولا او ماغا گٹ تا واپس دن نلر او اغا گٹ بیارا بنش دو موجزه وا دری را دی خدای پاک دی تسنوی دی قدار ابن سالف ام ملگری خجری شول چه عذابون و مذابون نشد صالح علیہ السلام تبیم وی وی داسی اداسی دری را دی پس پی خدای تبارک و تعالی دری مرس برابر شوا نو خدای پاک پی عذاب را وست این نارسن نالین سوی حتن واحیا سی حکری کی طویلے کی چکی تا یو کریکا پی اللہ تبارک و تعالی دا پرشتی پا ذریعی سرو اولا دی کریکی سروم دا نقصان شو دا دی دا اڈو کیو موچ فل لکا سنگ چی ہوا سرو چی گی فکانو کا حشیم المختدر اللہ تجبی ورکڑا حشیم پا مانا دا محشوم سرا دا عربی دیر وسیع جبا دا قتیل پا مانا دا مقتول سرا من قتل قتیلا نو لفظ یوی پا مانا بل سرائی نو ذری ذری دی داسی شول لکه د ذری ذری شپول په خوا زمانه کې به خلکو د ګډو بیزو د پاره باړ جوړو باړ به دی توی چې چاپی به مشران پیجنی چار چاپی رې به چاپی کې خودی د غنو چاپی اپای کې به ګډی بیزی راګی رې کړی وی نو چې کله به دی ګډو بیزو دی باندې بډیر وخت تیر شو ګډی بیزی و په لړې رالی نو دا شپول با بلکل ذری ذری شو یا بے غنی ادرولی شپول بے جوڑ کو نو اللہ را دی تشبیح ورکڑا فکانو کاشیم المختدر نو شول دی پشان دا ذری ذری شپول مختدر دا حضیری ندی حضیر دی بار توی لکی گی نو پشان دا شپول جوڑا ان کی مختدر چیو شپول جوڑا ان کے شپول جوڑ کی خلق پی واری گی را واری گی و گڑی بی دی پی لڑی را چی اد اخپولان دی کی ذری ذری شی نو دا دی اڈو کی اچفل اب یای دا اڈو کی پخپل ری جیدل جزام ام دک کا مرض دی چی دی انسان نرائی نرائی غوخا دا دا گا کی گی بیا اڈو کی دوری گی دا خدای تبارک و تعالی سزاگانی ری ریاتی سختی ری ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر الله وی قران مونږ ډیر زیات آسان کړی دی پند او نصیحت ته پاره نوشته څوک چې د خدای د کتاب نه نصیحت واخلي اوس د سلورم نمبر قوم د قوم لوط تذکرہ الله تبارک و تعالی کوي نو وی فرمایل کذبت د دروغ نسبت وکړه عادیانو
پیغمبر تا دا اللہ دین تا فکی فکانا نو سرنگی شاداب زما ونظر او یرون زما انا ارسلنا علیہم اللہ وی اولیگ من پدی آدیانو بانی ری حنہوا سور سور تیدا فی یوم احسن پا غرس پیرا مسلسل کے تنز اننا سا روخ کلب خلق روچ طلب خلق کا انم گویا کے دا خلق آجازو تنیوی دا کجوری دا مننا رائستل شوی فکی فکانا دا بی نسرنگی و عذاب دما و یرول دما ولقد یسرنا پتک سر آسان کڑے دے من قرآن دا نصیحت تا پارا نشتے سوک نصیحت قبل ان کے دے دے قرآن نا دا دروغ نسبتو کو سمودیانو بن نظر پیغمبرانو تا فقالو او دی قومی وی ابشرم مننا چه مڑا تخویو سڑے مننا زمون دا قرآن او دا کلی وطن نا واحدا یو سرے نتبعو نو منگ بتا بیداری کا استاد دا کی دے نشی انا یقیناً منگ ایدن کچرے منگ ستا تابیداری اکڑا نو بیا خوب شو منگ پا گمراہ ہے اولی ون توب کے اول قیت ذکر وو چے کلب کے ناستل پخ پل میں اس کے نو بے آیا ورکڑے شدت شریعت من بین نازم منگ پا موجود گئے کے حق دار خو منگ اولا کسنگ چی مشرکان مکہ بوی لولا نزل هذا القرآن ودا قرآن ولی نازل نکڑیشو من القریتین پا دوو کلو کی پا غٹانو بانی پا مککلی کی غٹ سڑے ابو جہلو او بل سارو دولتنو خاون مغیرو وی خدای دی پری خودلو قرآن یتیم لورکو او پا طائف کلی کی مسعودو سوکوی عبدو سوکوی لیلو سوکوی عروا ود دی باغاتو دا جاگیردارانو وڈے رگانو نوے قرآن یا دیل پکارو مکہ کے یا دیل پکارو نو خدای پاک دی وغی پری خودل ادی یتیم لے ورکا اولقیت ذکرو دکرنگی بدی صالح علیہ السلام بارکی وی اولقیت ذکرو آیا ورکڑی شو ذکر آلی آیا بارکڑی شو ذکر پدبانی من بینی نازم ان پا موجود گئے کے دا خبر خوڑیر دا خبگان دا چسم نور سیزو نمان سکا دیوی دا کرنگی دا شریعت امان سکا پکارو نو بیا بیوی بل ہوا کذابون دل خدای سم ندی ورکڑی وی دا دیر درو جندے اشیر متکبر دے اللہ فرمائل سے علمون زرد چپو بچی سبا من الکذاب چی سوگڑیر درو جنو متکبر دے انا مرسلن ناقا اللہ وی منگرالی گن کی اوخی لرا فیتنتن دا پرد آزمیخ ددائی دی اوخ غوارنو اللہ وی دول اوخ را لیگم فرتقب خو پیغمبر لگ انتظارو کا مولت ورک دیتا وستبر او تصبر لگو کا ونبیوهم خدای له خبر اوس ورکا چې موخه غوختا نبیوهم نو اوس په کا خبر ولا ورکا چې نمبر دو بو تقسیم د دې پمینس کې او د دې اوخې پمینس کې کل شربن هر یو باد خپل ګذر ته پټیم باندې حاضریږي خپل نمبر باندې په نمبر به خلک جګړه هم نه کوي چې نن تا نا بلکہ دیکھ پن نمبر با انتظار کئی دا یو فکھی مسئلہ دا فنا دو صاحبہم نو پس دی قوم آوازو کو صاحبہم خپل ملگری تا چے قدار ابن سالفو فتعاتا نو دو تور راواغستا فاقرا او خد خدای او جلا فکیف کان عذابی و نظر نسرنگ دی اللہ وید ما عذاب ہو یرون زمان اغا عذاب دریر دی پس داو انا ارسلنا علیم اللہ وی اولیگ من پا دیبانی و چگا یوا فکانو دی یوی چگی سرا کاشی مل دیش والپشان دا ذری ذریش پول المحتضر دیش پول جوڑا ان کی ولقد یسرنا پتک سرا آسان کردی من قرآن دا پرد نسیت
فعل میں مدکر نشتے سوک نصیحت قبل ان کے یو تن وے لغت تے پکے لگنا کی گرام دے بسم اللہ الرحمن الرحیم کذبت عاد پس تکذیب کا قوم عاد مسلمانان دے نخلاص کی اس مکے دلان دے کی خدای دې يهود او د نسوارا کفر فجر دې هندوان صبر منصوبي خدای دې خارو کې ملاو کې دا د دې د غاړي پاتسي وګرځي مسلمانان دې نه بچ کې د حرمینو د پارا سوالو کوي چې خدای پاک امانت دار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو دې خدای پاک نه ور کوي خدای تر قیامت تر سبا پورې امانت دار لاسو کې وساتي دینی میدانونو کی سمرت من معاوینین مخلصین محبین دوستان وفات شویدی کلیوال خدای قبرن اید جنت تبا بچون بابا چکی کم جون دینی خدای عمرنو کی مانونو کی جانونو کی اولاد کی برکت کی اجرونو سوابونو کی سر پا سر بانی شریک لری خدای دا خیر و دا رحمت پا قدر دا عجد دو بارانو کی خدای د باران ضرورت دی خدای سرو ته ضرورت دی ماشومان ته ضرورت دی سپین سرو سپین ګیرو ته سرو ته ضرورت دی بے زبان مخلوق حشرات کینجو مارانو لړمانانو ته ضرورت دی خدای مون ته مګوري ګناګاریو خدای دې سپینو ګیرو خیال وساتي دې سپین سرونو خیال وساتي د ماشومانو خیال وساتي خدای دې دې بے زبان مخلوق خیال وساتي د خپل کتاب قران مجید په خاطر باندې خدایا د حاملین قران په خاطر خدایا مون باندې بندې دروازه کولاوږي خدایا ستا خبغان حقیقت ته چډیر دی خدای ته مون نه خوشاله شي د رحم او د کرم مملو کی خدای باران د خیر او د رحمت او کی په قدر د حاجت او کی بند دروازه کولاو کی او هو الذی ينزل الغیث من بعد ما قنطوا وینشر رحمته وهو الولی الحمید برحمتک یا